سلامونه وخت مو په خیر کامران افغان یم په دې تمه یم چې ټول به راته روغ جوړ او خوشحاله یي قدرمندو راځو نن د یوې مهمې موضوع باره کې غږیږو هغه دا ډیپریشن یا خفګان نن سبا که ماشوم ده که ځوان ده که سپین ږیری ده که نر ده که ښځه نو ډېر زیات خفګان کې اخته وي او له خپل ژوند څخه ناراضه وي د دې خفګان او د ناراضي کېدلو یوازینی علت چې ده هغه له نورو خلکو سره ځان مشابه کول هغه هم له هغسې خلکو سره چې له موږ څخه خورا په یو لوړ موقف کې قرار لري له موږ څخه ښې پیسې لري ښه کور لري ښه موټر لري نو موږ غواړو له هغې سره ځان مشابه کړو چې ولې موږ هغه شی نه یو ولې موږ ښه زندګي نه لرو ولې ښه کور نه لرو ولې ښه موټر نه لرو ولې ډېرې روپۍ نه لرو همدغه علت ده چې موږ تشویش خفګان دا نور هم زیاتیږي نور هم ورپسې خفه کیږو نو که چیرته موږ وغواړو په آینده کې مثبت لاملونه مثبت تغیرات په ځان کې راولو نو دا بده خبره نه ده د دې لپاره کار وکړه ځکه خدای جل جلاله ویلي چې ته حرکت وکړه زه به برکت پکې واچوم په کار کې دي که ته نن د یو پیسهداره سړي زوی نه په آینده کې د یو پیسهداره زوی پلار اوسه که ته نن په ښوونځي کې اول نمره نه یې نو کال ته کوشش وکړه چې په ښوونځي کې اول نمره شي هیڅ سخته نه ده او نه هیڅ بده خبره ده بلکې بده خبره دا ده چې ته له نورو خلکو سره ځان مشابه کړې او راولویږې ځان مشابه کول د هغې په باره کې فکر کول هیڅ نه دي نرسه کار وکړه تکړه سه خوارۍ وکړه او څه چې خدای درکړی دي په دې شکر وباسه او راضي واوسه نو دغه یوازینی لامل ده که چیرې دغه لامل مونږ رفع کړو خلکو سره ځان مشابه نه کړو او خپل هدف ته کار وکړو نو لرې دې نه وي چې انشاءالله له هغې سره خو څه کوې بلکې له هغې نه به په اوچته درجه کې اوسو له هغې نه به ښه ژوند ولرو مننه خوشحاله راته اوسئ